बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ज़यम अक़ब रज़ा ग्रानू कतुंको दा वक्त په ضلع شانګله شاپور کې موجود یم چرته چې د مختلف سټوډنټ سوسایټیز نمائندګانو طرف نه د حکومت د طرف نه د ایچ ای سی د طرف نه چې کوم آنلاین کلاسز سٹارټ شوي دي د هغې باره کې د هغې خلاف دوی نن یو پریس کانفرنس وکړو دوی سره به نورې خبرې اترې هم کوو چې دوی د حکومت نه او د ایچ ای سی نه څه مطالبات لري او د دغه آنلاین کلاسز نه دوی څومره مطمئن دي دا وخت زما سره د اپسا چې کوم چیرمین دی امیر حمزه خان را سره موجود دی دوی سره به هم د دې په حوالې سره خبرې کوو دا راته ووایي چې د ایچ ای سی د طرف نه چې کوم آنلاین کلاسز سٹارټ دي د هغې نه تاسو څومره مطمئن او څه مطالبات لرئ؟ موږ خو په بنیادي توګه منې دغه مطالبات لرو چې کوم ایچ ای سی چې کوم اعلان کړی چې په ټول ډسټرکټ کې به آنلاین کلاسز وي نو چونکې موږ د ډسټرکټ شانګلې سره تعلق لرو دغه ټول ملګري او آنلاین کلاسز کې دلته د نیټ فیسیلیټیز بالکل د نش برابر ده بیخي لرونه د نیټ فیسیلیټي او دغه ګنټه دوه درې کلاسونه چې کوم دي دا بالکل نشو اخیستی نو بس د حکومت نه او د خپل یونیورسټي د ایډمنسټریشن نه دغه مطالبه کوو چې د موږ د چې څومره سټوډنټان یو زموږ د سهل راو بسي او کم از کم زه به دا خبره وکړم چې زموږ سیمسټر دې نه فریز کوي چې د هغې نتیجه به د یو کال زموږ به ضایع کېږي هغې ته موږ بالکل نه یو تیار او چې څه پاسبل سولوشن د دې کیدای شي نو زر تر زره د موږ له هغه راوباسي زما سره بل ملګری موجود دی د شانګله سټوډنټ سوسایټي ملاکنډ یونیورسټي صدر سیف الحق را سره موجود دی دوی سره به هم خبرې اترې کوو دا راته ووایي چې څه مطالبات لرئ او په ضلع شانګله کې ستاسو آنلاین کلاسز ته ایکسس شته او که نشته؟ زه دا مطالبه کوم د پریس کانفرنس مقصد هم دا چې دلته خو یو د آنلاین کلاسز اغسته کیږي هم نو فیسیلیټیز ډیر زیات کم دي ځکه او بل دلته غریبواله دي ځکه زموږ چې څومره سټوډنټس چې موږ سره په شانګله سټوډنټس یونیورسيټي اف ملاکنډ کې تقریبا غریبانان دي ځکه هغه سره نه لیپټاپ شته زیات تر هغه سره موبایل هم نشته زیات سټوډنټانو سره او نو دغه وجه نه هغه آنلاین کلاسز اغسته هم نشي بل غټه مسله د نیټ پرابلمز دي نیټ نشته دلته سره نو د نیټ د نشټوالي د وجه نه زموږ ته کلاسز ډیر غټه مسله ده او بل د زموږ چې کوم د شپږ میاشتې زموږ نه ضایع شولې د یو باغ موږ نه باقي فیس لري موږ دغه فیس چارجز چې موږ وانه غوښتي چې دغه غټه مطالبه کوو او دغه سره موږ چې آنلاین کلاسز موږ بند کړی شي نو دا به موږ ضروري ډیر زیات شکر وکړو هزاره یونیورسيټي شانګله سټوډنټ سوسایټي صدر را سره موجود دی اماد سالارزی صاحب دوی سره هم خبرې اترې کوو دا راته ووایه چې څومره مطمئن او د هزاره یونیورسيټي چې کوم سټوډنټان دي د هغوی څه موقف لري کوم آنلاین کلاسز چې سٹارټ دي؟ جی بالکل زموږ ضلع شانګله ډېر یو غریبه ضلع ده او زموږ سټوډنټان چې دي ډېر په غریبوالي کې او په دیاړۍ باندې سبق وایي شپې کار وکړي او ورځې یونیورسټۍ ته ځي نو حکومت یې ټوله کې اول فیسونه معاف کړي موږ خو لایبرري نه استعمال کړی موږ ډرایوینګ وغیره دا نه استعمال کړی موږ سپورټس نه استعمال کړی نو دغه فیسونه دې موږ ته معاف کړی شي او بله دا ده چې موږ شوکت یوسفزی نه مطالبه کوو چې د اسمبلۍ په فلور باندې شانګلي سټوډنټانو دپاره خصوصي توګه اواز اوچت کړي چې د آنلاین کلاسز دې ختم کړی شي او ټول سټوډنټان دې نیو کلاس ته پروموټ کړی شي د شانګله سټوډنټ سوسایټي سوات یونیورسيټي جنرال سیکرټري مسعود را سره موجود دی دوی سره هم خبرې اترې کوو دا راته ووایي چې د سوات یونیورسيټي چې کوم سټوډنټ دي په شانګله کې د هغوی څه موقف دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم د آنلاین کلاسز مسله چې دا خو تاسو ټولو ته د مخې ده چې موږ ټول دنیا په لپیټ کې دا سپیشلی شانګلي سټوډنټ ما پریس کانفرنس دوران کې هم وي زیات په لپیټ کې زه به خبرو کوم د فیمیل کم سټوډنټس چې موږ سره کا په هزاره یونیورسيټي کې کا په سوات کې پېښور کې هر ځای کې خو زموږ د شانګلي هغه کلچر چې کوم د کلچر ریسټریکشنز د فیمیل لپاره د سې دي چې دلته فیمیل ته ایون موبایل فون ساتل چې هغه نه دي الاوډ نو هغه به آنلاین کلاسز څنګه واخلي دا به کې تم یو مین خبرو موږ نه پاتې شو وخت دا مزه وکړه پکې تا نور زموږ د سوات یونیورسيټي نه دغه مطالبه ده چې یا خو د کلاسونه بند کړي شي او که کلاسونه نه بند کړي نو موږ د 10% سټوډنټس دوی چې یادې کوم 10% سټوډنټس دي ته د اکوموډیشن پرووایډ کړي نیټ دې پرووایډ کړي موږ به کلاسز زالو څه مسله نشته دی بیا ډیره مننه دا وخت را سره بل ملګری موجود دی کوم چې د هزاره یونیورسيټي نمائندګي کوي افضل حیات را سره موجود دی او دا راته ووایي چې د هزاره یونیورسيټي سټوډنټس ته څه پرابلمز دي د آنلاین کلاسز نه؟ اوله خبره خو دا ده چې زه د شانګله سټوډنټ سوسایټي ټول مطلب کم ممبرس چې دي په ډفرنټ پلیس کې چې کوم دغه دي یونیورسټیز کې هغوی دي د هغوی شکریا ادا کوم چې هغوی یو پریس کانفرنس ارینج کو بله خبر ده چې نیټ کم دغه چې دی هغې مونږ ډېر لرې ځو او هغه ځای کې مطلب مونږ کوم اسایمنټ راکوي یا مونږ له دغه راکوي اوس هم په دې 16 تاریخ باندې مونږ له اسایمنټ راکړي نو هغه مونږ کله د یو ځای نه کاپي پیسټ کړو کله د بل ځای نه نو مسلې مونږ ته ډېرې زیاتې دي نیټ نشته د مطلب حکومت وخت چې دی هغې نه مونږ دا مطالبه کوو یا دې مونږ ته نیټ پرووایډ کړی شي یا ایچ ایس سی نه چې کوم د سټوډنټس کوم درې مطالبې دي هغه دې مونږ ته وکړی شي
جی دا و د مختلف سټوډنټ سوسایټیز نمائندگان دوی د حکومت وخت او د ایچ سی نه دا مطالبه لري چې حکومت دې دغه آنلاین کلاسز زر تر زره ختم کړي او سټوډنټ چې دي هغوی د نیکسټ سیمسټر ته پروموټ کړی شي. دا زموږ نننی پروګرام. در بل پروګرام پورې خپل کوربه عاقب رضا له اجازت ورکوي. د الله پامان.